السلام علیکم زمانم سلمان خان دی او زو د تورو سدی خیل سره تعلق ساتم زما عمر چې کم دی هغه 17 سال دی او دا یو کال نه چې کم دی مونږه تورو فوټبال اکیډمي جوین کړی دا او په هغه یو کال کې چې کم دی مونږ ډېر ښه غټ غټ ایونټس وکړل